د پاکستان او ایران څخه د افغان مهاجرو د استلو په تړاو د اشرف غنی سخت غوسه. اشرف غنی د افغان مهاجرو په وړاندې روان ظلم غندلی او د اسلامي امارت له لوړ پوړو چارواکو څخه هم ډېره مهمه غوښتنه کړې ده. دا چې اشرف غنی د افغانستان د اسلامي امارت څخه کومه مهمه غوښتنه کړې ده او هغه د افغان مهاجرو په ننګه په تازه مرکه کې څه وویل بشپړ حال را سره هم د غروانه ویډیو کې کتلی سئ. سلامونه قدرمنو لیدونکو، مشال پریس یوټیوب چینل ته مو هرکلی کوم. له پاکستان او ایران څخه د افغان کډوالو د ایستلو په اړه د اشرف غنی تازه دریځ. د افغانستان د پرځېدلي جمهوري نظام ولسمشر محمد اشرف غنی په یوه تازه مرکه کې له پاکستان او ایران څخه د افغان کډوالو د ایستلو په اړه خپل دریځ روښانه کړ. نوموړي په دغه مرکه کې وویل چې دغه هیوادونه د سیاسي او اقتصادي ستونزو له امله افغان کډوال باسي او په دې ډول افغانستان تر سیاسي فشار لاندې راوستل غواړي. اشرف غنی په افغانستان کې د کډوالو د ستنولو لپاره د شرایطو پر برابرولو له ټینګار سره وویل چې د افغانستان اقتصادي ودې ته هیله مند دی. د ده په باور افغانستان باید د کډوالو د ستنولو او پالنې لپاره په کال کې 9% اقتصادي وده ولري. هغه یو ځل بیا د افغانستان د اسلامي امارت نظام نامشروع باله او زیاته کړه چې دوی افغانستان چاته بیولی. اشرف غنی د افغان کډوالو پر وړاندې د پاکستان او ایران دریځونه ظالمانه یاد کړل او پر نړیواله ټولنه نیوکه وکړه چې د دوی پر وړاندې لازم فشارونه نه دي اچولي. له څه مودې راهیسې پاکستان او ایران دواړو د سلګونه زره افغان کډوالو د شړلو لړۍ چټکه کړې او د تازه معلوماتو له مخې یوازې پاکستان تر 4500 افغان کډوال شړلي. دغو کډوالو ته په هیواد کې د پالنې له فرصت نه برابرېدو شکایت سوی او ویل سوی چې له اقتصادي ناورین سره مخ او د اسلامي امارت تر واک لاندې افغانستان په تش لاس د خپلو تازه دمه وګړو پالنه نسي کولی. بلخوا د افغانستان اسلامي امارت ژمنه کړې چې له پاکستان او ایران څخه راستنېدونکو کډوالو ته به لازمي اسانتیاوې برابرې کړي او د هغوی د ژوند په سهولت برابرولو کې به ورسره مرسته کوي. قدرمنو لیدونکو، د ویډیو له کتلو مو نړۍ مننه. د لا زیاتو او نورو لحظه پر لحظه خبري مطالب لپاره زموږ هم دغه مشال پریس یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا او بلې ویډیو، ښه وخت، ښې چارې. د الله پامان.